زه په یو لاره تیرېدم کلي کې، نو ماشومان ډېر شی را جمع وو او ټول نابالغه وو. اوس په څه څیز را پنډ دي زما دغې ته خیال نو، خیر زه نږدې لاړم، خو بالکل د دنیا و ما فیها نه هغه بالکل لا علم او لا تعلق وو. په دغه وخت کې بس صرف په یو څیز باندې د هغې ټولو سترګې ورښکته وې او ډېر ماشومانو داسې را جمع وو. زه چې خوا ته ورسېدم ومې کتل، غور سره مې وکتل چې دا مینځ کې څه شی دی چې دوی ورته ګوري. لا مې غږ چاته نه کولو، چې ومې کتل نو دا د تاش پتې وې، په هغې باندې بربند تصویران وو. تسم بالله باندې حمله وکړه، د مسلمانانو حکمران باندې، صرف بغداد کې طبقات الشافعیه د علامه تاج الدین سبکی رحمت الله علیه مشهور تفسیر، مشهور تاریخ طبقات الشافعیه اغلی کلی دے، او دا اغا تصنیف چی دے غسوک رتکولے ہم نیشی. اغا وی چی صرف بغداد کی دا خلیفہ معتصم باللہ سرا سرا یو کروڑ اتر لکا مسلمانان چیو دا تاتاریانو زبا کرن، ایک کروڑ آٹھ لاکھ مسلمانوں کو زبا کیا گیا. لیکن آج بھی پوری دنیا میں مسلمانوں کی قوت الحمدللہ موجود ہے، کمزور ہیں، اعمال کی کمی ہے. یہود نے کافی حصہ چن لیا ہے، اس کے باوجود بھی الحمدللہ ایمان مستحکم ہے. یو سو کسان بھی ور سر داسی دے یہود و جنٹانو سر، چی اغا با دا زنن آغا سر دا آغا پا ہر خبر باندے لبیک وئی، لیکن کلے چی دی ایمان خبر راشی نو انشاءاللہ چی پا دا خلق کے اندر تا 50% خلق خیم چی ایمان با بکی موجود بھی انشاءاللہ. ایک کروڑ آٹھ لاکھ کسان ہلاک و خان پا بغداد کے دام شہیدان کرل معتصم باللہ او دا غٹول عمرہ دائی پا بوجو کے بن کرل او پا لوڑو باندی اوال اوال او پا غی قیمہ کرل او پا آغزے کے دام شہیدان کرل. دا معتصم باللہ یو بی بیوا ہلاک و خان اگی پسے سوال جواب اکڑو، ویدار آوالے ما تا دی حاضر شی. بی بی زان سر سوچ کئی چی دے زماع اسمت دا پا مال کولو دا پارا مارا بولی، لکہ سنگے چی دے مسلمانانو بی بیانو اسمتونا پا مال کرل، او یاد دے دا مال شوقین دے، نو اغی چی سمر جواہیرو مالو سمر سرزرو سمر ملغلرے وے اغی ٹول پی او تیلے کے بن کرل ہلاکو خان لے ولے گل، چہاں دادرتا دا خلیفہ خز دادرتا حاضر کرل، منگ اس نور پارام پریگ دا، ذکر قتل عام دے ڈیر کرے دے. چکلے ورل داولے گل نو اغی چکل اغار سو قتل اغی باوجود وی دا خلیفہ بی بیرا والیش ارادے سوا چی دے عصمت تار تار کم، دے عزت و عبرو زوا خلم، او چی سنگ ہلاکو خان دا مسلمانان و خزو یا چنگیز خان یا تولائی خان اکتائی خان افتائی خان اگی چی سنگ دا مسلمانان و زنانو عزتونا پامال کری دی، دا سستا پا وطن کے پا خوگا جبا کی دا دیرو مسلمانان و بچو عزتونا پامال شوی دی. صرف باولپور یونیورسٹی ندا، اگو رستا پا وطن کے پا اسلام آباد کے پا لاہور کے پا کم کم زائے کے پا سمر سمر جلسو کے ٹولا ٹولا شپا دا مسلمانان و بچیان و عزتون پا مالشی بھی نہیں دی. لیکن قانونی ورطدا جوڑ کرو چپا جبر باندیوشی نو پاقی با سزا ورکی گی، چپا جبر نہیں سزا بنا ورکی گی. دا معتصم باللہ بی بی چوا اخی کی ایمانو اچھ پوی اشوا چھ دے پا ہر صورت زما عزت پا مال کئیش. اللہ حسنم ورکڑو دا مصر وا چھ کلا غتلن اخبال خادم تسوئی وردوی تبرا سرزی او دا خلیفہ دا تورا با اخلو خوزب بازب حلاکو خان تے او خبر کوم چھ سلالو جواہیرو غم راولی گل یو امانت زما پا کور کے دا معتصم باللہ دا تورا پاتے وا خوب دی تورا کے دا کمال دے چھ معتصم باللہ بدا چلو لنو بندہ پی قتل دو او چھ معتصم باللہ نا علاوہ سو کم دا تورا اچھتا کی بندہ پی نا قتلی گیش ویزب دا تورا اچھتا کم زب تال را بغوم تب پا دا غواق کے ذروے زما چخی بجوڑی کی واویلا بجوڑا کی چھ ما ماف کا ویچ زدی کل ماف کوم نوی تبا زب پا آغا وقت کے تال تورا درکم چھ خزا ٹک دا تزما دا سر پی ہوا حجتا تا تجربہ معلوم شی خو تبا آغا وقت کے صبر نکے تبا دمرا تیز تورا چلے چھ زما سر والوزی
وې زب اول حالات او تګورم هلاکو خان مخامخ ناس ته د دنیا کفر هغه بادشاه هغه بادشاه چې د ظلم تاریخونه رقم تراس کړی دي په دنیا کې دومره لوی ظلم کړی دی دومره ظلم کړی دی چې دا غي په تاریخ کې مثال که صرف عصمت دری وینو هغه تاریخ مثالونه ملاوی دی غنن دور کې مشتا خو که قتل عام مثال وی هغه هلاکو خان ډیر کړی دی د کفر په جامه کې کړی دی دلته د اسلام په جامه کې بم کې خودی شي مسلمانان پہ الوزول شي خو بیا پکې دا اعتراض هم کیږي چې مولانا پخپله ولې نه راغلی ورکر کنونشن ته مولانا پخپله څه دپاره ځي ورکر کنونشن خو د علاقې خپل یو کنونشن دی لکه اوس زه دلته کې الله دې نه کوي او که راغله زموږ شهادت دي ځای چا بم والوځو نو خلک به څه وایي چې مولانا ولې پخپله نه راغلی سوچوکې دی خبرې ته په چا باندې کیچڑ غورځې په چا باندې ډیران غورځې نو له خپلو الفاظو ته خو سوچ کوه او وګوره ورله لا نړو وویرېد مړه ستا هغه خو د غم دپاره به خلک خپل دربار ته راغوښتل غم راځي به ورسره کوله او داسې به یې خپه په خپه اچولی او په بدماشۍ به ورته ناستو الحمدلله مونږ به بیا هم فخر دی چې پټکي والا اسپتال ته هم لاړو پټکي والا کورونو ته هم د خلکو لاړو پټکي والا د خپل جومات نه د هر شهید دپاره د 15 لکو اعلان هم وکړو او د هر زخمي دپاره د 3 لکو اعلان هم وکړو الحمدلله په دې خوشحاله چې د ملا یو اکا دکا کسان په حکومت کې کم از کم حکومت یې لاس کې نو خو اکا دکا پکیو نو دا کمال وکړو چې هلیکاپټر میدان ته ورسېدې او زخمیان یې راوچت کړل پېښور ته یې راوړل بیا ګورنمنټ آف پاکستان دا اعلان هم کوي چې د هر زخمي دپاره د هر شهید دپاره 15 لاکه او د هر زخمي دپاره 7 لاکه روپۍ دا چالی دلی وو تا ته پته شته چې دغه شهید په کور کې به نن څه واویلاوي تا د هغه ماشومانو چغې اورېدلی دي چې کومو ماشومانو او الحمدلله په دې خوشحاله چې مولانا وایي چې زه یو دغه له غازي له یو زخمي له لاړم نو هغه ماله تسلي راکوله ستا هغه خو وتښتېدل پریس کانفرنس یې کو اعتراض مه کوه دومره سوړي دي درکې اعتراض مه کوه مونږ خوله مه کولاوه مونږ خو غلي یو چې یو سیاسي چال چلیږي خو په پټکی چې کله گزار کې په پټکی باندې یا په دین اسلام باندې یا د شهید خلاف نو بیا به دې نه معاف کوو ولې ټیک وایم ټولو نه وي ټیک وایم تاسو سوچو کې معتصم بالله دربار ته د خلیفه بیبي ورسېده معتصم بالله ته وي ورته وی چې ما خو جواهر ار سره ولېږله هغې ورته وی تا سره زمونږ کار دی چې وی تا سره زمونږ کار دی نو هغې ورته وی ما د بادشاه د معتصم بالله د امیر المؤمنین د توره راوړې ده د خلیفه توره مې راوړې ده خو په دې توره دا توره در کوم خو دې کې داسې کمال دی ستا مخې ته اقدم چې دا د معتصم بالله نه علاوه څوکم په لاس کې اوچته کې نو بنده پې نه قتلېږي نه پی زخمی کیگی او چې معتصم بالله به اوچتول نو بنده نه پی سر قلمېدو هلاکو خان ډېر حیران دی ورته وی خیر تاسو ته دی یو مثال خیم ټول درباریان تاتاریان داسې ناست دي چار چاپیرا او دی توره راوچته کړه او خپلې وینځې ته ولا خادمې ته ولا وی ګوره اوسې تماشو کې دی نه زه سر وهم په دې توره دی نه سر نه قلمېږي ځکه معتصم بالله مړ دی چې دورې راوچته کړه خادمې چغې جوړې کړې چې وا ویلا یې جوړه کړه نو هغې ته وی داسې دي تاسې یارېږي ته توره واخله په ما یې وچلوه ته ګوره چې زه په دې قتلېږم که نه قتلېږم اوس هلاکو خان داسې په تماشه دی چې مسلمانانو سره دا ګیدړ سنګي د کم ځای نه راغله او چې هغې توره وچلوله نو د خلیفه بیبي چې په ځان پوه یوه عصمت دې پامال کېږي د هغې نه سر هغه ځای ته والو ته خپل عصمت یې بچ کړو هلاکو خان رستو پوه شو هلاکو خان په هغه وخت یو بیان هم دا کړو چې مسلمانانو بیبیانو کې کمی پاک دامنی وي هغې د ځان د عصمت د بچ کولو هغې له هره طریقه ورځي او چې کمی پاک دامنی نه وي نو په هره طریقه خپل عصمت پامال کوي شي ولې د هلاکو خان په دربار کې د چنګیز خان 1000 ښځې وې د چنګیز خان څومره ښځې وې 1000 ښځې وې په دې کې درې داغه د تاتاریانو نه وی یا دووی او دا نور ټولې چې کوم فتوحات کړو کوم جنې به لیدنه به داغه خزا وا
لیکن چکم و اغسرا پا اغسرا پا آغا حالت کم دخبلو زینو نراغلی و دسرا بے مین کولا و دے بے خوشالولو دا آغا خلقو ایمان خو نو کنا ایمان چرت لارو حیا چرت لارا ننم تاسو پا دی میڈیا باندی گوری چی دی چاچا سر رابطا پا کم انداز دا تاسو پا کتلی دی دو دری روزی که بم کتلی وی ذکر ریاکشن بارکی چی کل ایکشن راغی ریاکشن شوی دی داغی جواب ورکڑی شوی دی چی فلانکای سر دی دادا خبری داسی داسی شوی دی تاسو پا طولو کتلی وی زینم ناخلم لیکن عزیزانو داویل غوانم چی کرلا دو علماء و طبقا دا دین تو ازار شوی و تب ازار شوی و تب چی علماء دی نی نو دا یاد ساتا چی گوری پا وطن کی بری اوی خزم زما دا اندازه مطابق حیا بنی بیا دا خزو حیا طول لزول غواری ختمول غواری نگه یو ملا لگی دلی زربا کدغل تا پا پارک کسی چلو شی امولیان چر تا لادل نی دا سی پر ان چی دی دا سانیما کی دا آوازو چت شو کنه چه غمولیان تاسو پا فیس بک کتلیو چه دارو وقت چگی وی اغا چر تلاڑن او الحمدللہ اغا سانیما بیام مولیانو بند کرده دا ستا پا دی پارک کی چه دیزه دا غا سٹیڈیم دی پا دی کی چه جنکه کرکٹ لراو واتی نو ٹولو خلقو دا غمولیان چر تلاڑن چه ار وقت چگی وی بیا غا کرکٹ چا من کرده الحمدللہ بیام مولیانو بند کرده ولی غلط وی ما که لگا لگا حیا پاتی دا دا دیو تبقید وجه پاتی دا که دیز استا پا مردان که اجڑاگان و جلوس را یستو او پا طول خار که پا طول دنیا که منگ بیزتی را اطلا چوی دا مردان پا خار که اجڑاگان را اوتی دی و جلوس را اوباسی دا اجڑاگان و دا غد جلوس دا بندول و پکڑای دا چا پا سر پرتا دا الحمدللہ دا مولا پا سر پرتا دا ستا دا مردان نا دا اجڑا صفائی چی کی گی الحمدللہ مولا بکڑی او دا زدہ پا دی وجہ نوے ما دا نوے ما جی دا صرف مولا کڑی دی الحمدللہ پا دی قوم کی دا سی خلقم شتا چوسم دا مولا پا آواز با نزان شہیدولو تا تیار دی دا سی یو ندے دا سی یو ندے نارے نگو ریخا دلتا پا نارو سخت پا بندی دا خود تم نوے وی چا غدی بو آلے منگا گو نکڑو ٹھیک دا خفا کی گی مانا زمان عزیزانو پوئے شوئے پا خبر باندے دا دخبل دا زڑا آوازو دردو دا درد زمنگا ہم دے دا درد زمنگا شتا زکا منگ دیر شہیدان ورکڑل منگ صرف پا باجا وڑکی داعش لسمر شہیدان چی ورکڑل یا دی یہود و طبقاتو لدعیش سوک دی یہود دی یہود پا دی طرف گزار کو چلی نور لو پا آگا طرف بارا باندی راتا ہوشو یہود با نقصان را کئی او دغا نقصان تا دغا مقابلی تا ممنگا ولاریو انشاءاللہ منگو سموائیو یہودیانو چی سمر قوت می منگا چی سمرم شہیدان شو الحمدللہ منگ با نورم زیادی بو تا چی کم ورکران پا دا غزائی کی شہیدان شوی دی الحمدللہ دا غی پلارانو اعلان کردے دے چی دا غی نزیاد بچی الحمدللہ علماء لورکرل پا تان دا ڈیم کی چی کلا طلبائی کرام پا یوز الباندی چوون غالبان طلبائی کرام پا کشتو کی ڈوب شو تولو خلقوی پلاران بے اس را پاسی مدرسے والنا بتا پوس گئی لیکن الحمدللہ دا آغا پلارانو دا غینا بعد تقریباً 120 ما شمان نور مدرسو لورکل دا موائی زکر چے پلار اداوی چے ما بچے مدرسے لورکل ما بچے دا علماء غیگی لورکل ما بچے دا علماء پا سر پرستائی کے ورک ما دا دید پارا ورک چی دا بچے با ما دا پارا اللہ نا جنت غواری او ما با اللہ پاگی باندی جنت تبوزی ماوی کی ندا دیر لوئی سٹرگل با بی پا دیکی یو لوئی پراسس نا با تیری گو دا بچے با قرآن یادی بیا با دے لوئی گی بیا با علم کئی اگی نباد با دے دے علم بیا خلق و تاغر سی بیا با دا اگی نباد دا وفات رازی او بیا با قیامت رازی او بیا با دا حشر میدان کے دے ما دا پارا اعلان کئی لیکن ما دا پتا نو جب دے ما شموالی کے بدے اللہ لزی او زما دا شفاعت اعلان بکیش دا سے پلاران موجود دی دا سے پلاران ہم شتا زب یولار تیرے دم کلی کے نو ما شمان دیر شیرہ جمعو او طول نابالغو اس پس سیز را پند دی زما دا غیتا خیال نو خیر زنیز دے لارم
خو بالکل د دنیا و ما فيها ناغه بالکل لا علم ولا تعلق او په دغه وخت کې بس صرف په یو سیز باندې داغي ټول سترګې ورخته وي ډیر ماشومانو داسې راجمو زه چې خواته ورسېدم ومې قتل غور سره مې وکتل چې دا مینس کې څه شی دی چې دی ورته ګوري لا مې غږ چاته نه کولو چې ومې قتل نو دا د تاش پتې وې په هغې باندې بربند تصویران وو چې دا مې وکتل نو ما په وړو را باندې کړ خو یو مې په کې د دې سټ نه ونیسه او په والو والو مې ښه شین کړ دومره مې ووالو دغه یو لاس له راغې نور خو منډې کړې وتښتېدل خدای مې ډېر ووالو دومره مې ووالو چې په خپل هم په زړه کې بیا خفه وم خیر ما سودن ټیم وروډه بېدو زه بار را ووتم اوس دغه ماشوم یو کس د لاسه نیولی دی پلاریو سلام وشو مې کینو وی نه چې بس صرف دا تپوس مې کو چې دا ماشوم تاسو والی دی مې آو وی دا مې ولې والی دی ما ورته وی مې دغسې د تاش پتې وی او هغې باندې بربند تصویرانو وی زه خو ډېرې غټې ګیلې له راغلی یم او ډېر خفه شوم ستاسو نه مې دا توقع نه وه ما ورته وی څه مطلب وی ما وی چې زما د زوی د الله څخه په مات ولي نه دي زه په دې خفه یم چې د ده لاس خپه مات ولې نه دي دی روغ ولې کور ته راغی ما ورته لږ ساعت داسې کتل ما ورته وی مې خیر ما چې وس کې سوو چې ما وی چې دله داسې سزا ورکړی شي چې بیا داسې نه کوي نو مې هغه ما تر خپل وسه کړي دي وی نه چې خفه په دې یم چې د ده لاس خپه مات وی نو زه به خوشحاله وم ما ته وی بل چا ووی او بیا چې پته ولګېده چې دا څه شی وو نو ما چې هغه معلوم کړ نو زه تاسو له دې دپاره ګیلې له رالم چې دی مړ خو خو چې دی دا کار په دې کار باندې ته ونیسه دی د روغ ولې پرېښودو ما هغه ته ویم زه به درته وایم یو خبره وکړمه چې ستا اولاد به الله نه بدرنګۍ شي ستا اولاد به الله نه بدرنګۍ نه به د اجلاګانو پسې ځي نه به د ډمانو پسې ځي چې ستا دا تسلي په دې انداز ولیده او ستا دې بچي واورېدل او د ده مخکې دې ووي نو زما دا یقین دی چې ستا دا بچی به الله په ډیرو لویو مرتبو باندې روانوي دی تقریبا 15 کاله شپږ به کېږي دا میډیا دومره تیزه نه وه هغه وخت کې اوس خو هر چا سره موبایل کې دغه سیز دی او هغه هلک چې دی نو اوس په ثالثه درجه کې دی هغه پلار هغه داخل کړو په ثالثه درجه کې دی او چې زه کله وینم نو تسبیح په لاس کې وي او دومره په عاجزۍ کې په هغه کلاسونو کې مو د استاذانو ادب او احترام هغه له دومره حد له الله ورکړی دی چې زه حیران یم چې دا په ده کې دومره تقوا د کوم ځای نه راغله هغې وجه دا چې د پلار سپورټ په دینی انداز باندې هغه پسې و په غلط انداز نو نن زما عزیزانو په اسلامي تاریخ کې کچری نظر واچوئ نو په اسلامي تاریخ کې ډېر لوی لوی تکلیفونه الله راوستي دي خو موږ به پې صبر کوو زموږ پکې خپل د دنیا شاګردان مولانا کفایت الله صاحب دا غرور دا خو په ځای شهیدان شو د دنیا په خبر او په باجوړ په تیمرګره په دې هسپتالونو کې پراته وي څومره بچي بې پلاره څومره پلاران بې زامنو د پاتې شو چا دا سوچ کړی دی چې دا خو په ځمکه جګړه نه وه چا دا سوچ کړی دی چې دا په جایداد جګړه نه وه چا دا سوچ کړی دی چې دا یو دیني اجتماع ته راغلی وو او د دې د چا سرونه نشته د چا خپې نشته او د چا د بدن ټوکړې دا په یو ځای بل ځای په ټینټونو کې الوتې پرتې دي ورنښتې دي غوښې نښتې دي او په دې کوم خلک خوشحالي کوي نو ما ته ووایي دا ایمان والا خلک دی او الله تکلیف راولي محمد بن عبدالله یو جرنیل تیر شوی دی قرون اولا زمانه وه هغه د مصر په یو ساحل باندې را روان دی یو جونګړه ده د هغه جونګړې نه آواز راځي الله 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 د غوږې خیر بیا لږ ساعت تیر شي قرآن کریم چالو شي قرآن آیاتونه په یو ښکلي انداز کې ویلی شي خو آواز چې راځي نو آواز ډېر د کمزوري د بوډا سړي آواز دی دی په منډه منډه دننه لاړو چې وی قتل یو سړی په دغه جونګړه کې پروت دی محمد بن عبدالله په خپل تاریخ کې هغه په خپله باندې لیکي
هغه وایي چې ما وکتل دا سړی پروت دی، د سړي چې دی نو خپې کار نه کوي، لاسونه کار نه کوي، سترګې ړندې دي او صرف جبې چالو ده، په جبه باندې تلاوت چالو دی. وایي ما ورته وایي چې السلام علیکم، وایي ما ته وایي چې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو څوک یې؟ وایي ما ورته وایي چې محمد بن عبدالله نوم مې دی، په دې ساحل باندې را روان وم، فتوحاتو پسې روان یو، په دې ساحل مې لږ چکر لګولو، ستا آواز مې واورېدو، زه دننه رالم. وایي هغه ورته وایي زه خو د الله شکر ادا کوم، ډېر زیات شکر. وایي ما ورته وایي چې ستا لاسونه خپې کار کوي. وایي چې نه بچیه، زما لاسونه خپې خو کار نه کوي، زما ټول بدن کار نه کوي، بس صرف ژبه ده الله را لدا صحیح ساتلې ده، سترګې مې چې دي هغه ړندې دي، ما ته په سترګو هم نه ښکاري، خو غوږونه مې کار کوي او ژبه مې کار کوي. وایي ما ورته وایي چې ته خو ډېر زیات شکر ده الله وباسې. وایي هغه ما ته وایي چې کوم الله چې ما له صرف دا ژبه را کړې ده چې په هغې د هغه شکر ادا کوم، آیا زما دا ژبه د الله لوی نعمت نه دی؟ آیا ما له چې الله کوم ذهن را کړې دی چې په دې ذهن کې احادیث هم پراته دي، قرآن هم پکې پروت دی، او په دې ذهن کې دا احادیث او قرآن چلیږي، آیا زه به د الله شکر په دې نه ادا کوم؟ آیا ما چې ماله چې الله کوم غوږونه را کړي دي چې ستا آواز مې پې واورېدو، تا به السلام علیکم ما جواب درکړو وعلیکم السلام، د دې ثواب ما ته میلاو شو، آیا په دې غوږونو به زه د الله شکر نه ادا کوم؟ که چېرې زما الله ما نه دا غوږونه واخلي، ما نه الله دا ژبه م واخلي، ما الله دغسې وغورځوي، په ما باندې شرمخان راشي، نو آیا زه څه کولی شم؟ دا خو د الله نعمت دی چې ژبه را کړې ده، د الله نعمت دی غوږونه را کړی دي، او د الله نعمت دی چې الله په دې ژبه باندې بیا د خپل شکر توفیق را کړی دی. دا لویه خبره ده. لاسونه کار نه کوي، خپې کار نه کوي، وجود کار نه کوي. وایي ما ورته وایي چې کاکا د څومره وخت نه دی ځای پروت دی؟ وایي چې وخت ډېر وشو، خو زما یو بچی دی، یو بچی مې دی، هغه زما خدمت کوي، خو ګرنن درېمه ورځ ده، هغه د خشاک د پاره داسې بهر ځنګل ته وتی، زما هغه بچی واپس راغلی نه دی. که ته ما سره نیکی کول غواړې د الله د رضا د پاره، او الله نه ثواب اغستل غواړې، نو لاړ شه صرف زما هغه بچی مال تلاش کړه، مال یې راوله. محمد بن عبدالله وایي چې زه وتم د خیمې نه بهر، ګرځېدم ګرځېدم په یو ځای کې، وایي چې ورسېدم ومې کتل، د دوه داسې د ونو تنې وې، د هغې په منځ کې یو لاش پروت دی، ګیدونه راغلي دي، هغې ته نه غوښه خوړلې ده، هسې ته شرمخانو ګډ وډ لاش پروت دی. وایي ما چې وکتل او غور سره مې وکتل، نو ما وایي چې دا به د بابا زوی بل څوک به نه شي، د هغه د چهرې نه نورانیت ما ته اندازه لګېده. وایي ما هغه راوچت کړو، پر ورو رالم خیمې ته راورسېدم، خیمه کې هغه ته سخکاری منا، ما هغه بچی داسې کېښودو او ما تمهید شروع کړو، په یو طریقه باندې خبرې انداز مې شروع کړو، په چلول باندې ده ته دا خودل غواړم چې ګوره الله چې دی نو صبر کوونکو ملګری دی، او قرآن وایي چې وستعینو بالصبر والصلاة، الله وایي چې تاسو ما نه صبر استعانت طلب کوي په صبر او په مونځ سره. الله فرمایي چې ان الله مع الصابرین، الله د صبر کوونکو ملګری دی. لیکن اوس دې ځای کې یو خبره ده حضرت صاحب، چې ما زه په ځنګل کې لاړم ګرځېدم، ما د یو ماشوم لاش ولیدو چې د هغه ماشوم د چهرې نه داسې اندازه لګي چې دا قرآن او سنت والا دی، لیکن ما هغه ولیدو، بعضې ځناورو د هغه نه بعضې اعضا خوړلي هم دي، لیکن ما تاله راوستو دا خبر در کور غواړم چې ستا بچی ګورې شهید شوی دی. وایي بابا د ژبې نه ووتل چې الله ستا شکر دی، الله ستا لاک لاک شکر دی چې زما بچی ته خود شهادت نصیب کړو، او بل الله زما په دې باندې لاک لاک شکر دی چې مال دې بچی را کړو، لیکن زما پروردګار زما بچی په غلطه لار باندې نو روان، زما ستا په دې وجه باندې شکر ډېر ادا کوم. الله مال دې جبه را کړې ده، الله مال دې غوږونه را کړې دي، جسم دې را کړې دی، رب کریم په دې ژبه شپه ورځ باندې ستا ذکر کوما، ستا د پیغمبر حدیث بیانوما، لیکن اے زما پروردگار چې مال دې بچی را کړو، نو هغه بچی مې په غلطه لار باندې نه دی تلی، اے زما پروردگار زه د هغه بچی په وجه ستا شکر ادا کوم. او دغه وخت کې یو چغه وواله، نور صبر دې نه نشو کېدی، مکمل زړه وشلېدو، په ځای باندې تېنه سا ووته. وایي چې هغه نه سا ووته، نو ما چغې کړې،
وای زما د جبې نه داسې اچانک چې دې خوا بچی شهید راغې اخوا پلار چې دی نو هغه په دې حالت کې دی وای ما چغه کړه چې وای یو دوه چغې مې ووهلې نو چار چاپېره په اطرافو چې کومې خیمې وې یا کورونه وو خلکو ته زما واز ورسېدو په منډه منډه خلک راغلل خیمې په دروازه ما ته وایي چې ولې دن نه څه چلو شو ما ورته وایي چې راشئ وګورئ چې خلکو وکتل او وایي څوک د هغه لاس ښکلی څوک یې خپې ښکلی څوک یې په تندي ښکلی ما ورته وایي چې ولې دا سړی څوک دی وای ما ته وایي چې اجنبي نبی ولی ته دی نه پېژنې ما ورته وایي چې نه پېژنم وایي د ده د خیمې نه خو هره ورځ د قرآن کریم د آیاتونو آواز راځي د پیغمبر د حدیث آواز راځي د ټوله زندگی په قرآن او حدیث کې تیره کړې ده دا خو د وخت محدث دی ابو قلابه دی ابو قلابه د حدیث امامان ټول پېژني د حدیث شاګردان هم ټول پېژني څومره روایتونه راجمع کړي دي قرآن او سنت ویلو والو قرآن دنیا کے خورون کے ہو حدیث دنیا کے خورون کے ہو چدکم پا جب باندے ہر وقت دا خو ہر چاہتا علم دے چی یو سڑی پا سر باندے پٹکے وی یا یو سڑی حفظ کرے وی یا دین وی لئی نو کم از کم دا قرآن یا تو نو خوتی منگا و تاسو اورو چی دا غا پا جب ہر وقت جاری بیش ټولو خلکو هغه ځای واویلا چا رکړه محمد بن عبداللہ وی چې ما په خپل تاریخ کې چې په څومره علاقو مې فتوحات کړي وو څومره علاقو ته زه تلیم ما په تاریخ کې داسې واقع نه وه لیدلې د پلار او د زوی چې دا څنګه د الله د طرفه مصیبت راغی او په هغې باندې صبر په کم انداز کېږي او شکر په کم انداز کېږي سما عزیزانو هر سړی خپل ایمان باندې ګوره ضرور سوچ کوي چرته غیار درل د ایمان غرق نه کی چرته په ذهن کې مدا سي طبقه بارے کې خدشات رانش چرته په ذهن کې مدا خبر رانش چرته درنا داسې غلطي و نشي چې په غیر رست استومانی وي سوچ به لګا چې یو سړی سره سپیکر سي او بل سړی سره علما ګرځي په دواړو کې ډېر فرق دی دیو سڑی پا مجلس کے محدثین ناس دی دیو سڑی پا مجلس کے ٹول رس قرآن و حدیث بیانی گی او دبل پا مجلس کے ٹول رس پیلو بولش پا دیکھ دیر فرق دے یا پا غیب کی جنکے ناس دی وی یا دی جنکو سرا پا قسم قسم اندازونو باندے بے حیائے اندازی ٹول چالوی ہر وقت دقی تا سوچ کوا گورے فکر کوا نند قادیانی آغا ثبوتو نم موجود دی قادیانی خونن وی چې دا مولا طبقه ته وباسا ما ته وی دا هر څه آسان دي ځکه قادیانی سره کوم دجل او کوم فریب دی خو دغه د علماو طبقه ورله رد کوي تاسو ته چل خی علما درته چل وخی تاسو به بیا په هغې باندې چې عمل درآمد وکړي قادیانی په تاسو حمله نشي کولی نن د قادیانی پمفلیٹ چې ستا په دې ضله کې بند دی دا د علماو محنت دی نن چې د قادیانی پرچار ستا په ضله کې صرف بند دی ستا په دې پدې ضلع کې په مردم شمارۍ کې په 2011 کې شپږ سوه خاندانونه دا رجسٹرډ د قادیانانو په 2011 کې نن ورپسې ته ګرځي مومی یې نه 600 رجسٹرډ کورنۍ ستا په ضلع کې به صرف ستا په ضلع کې جماعتونو ته به د قادیانانو پمفلیټ به تورې تحفت لو امامانو له بتلو نشتا تا بدا انٹرنیٹ شکتو پی ڈی ایف بدا قادیانانو دا ہر قسم کتابون نا ڈکو نن انٹرنیٹ نا قادیانانو والو تلغ کتابون اخپل پٹکڑل ستا پا دی کلی دی آسامو باندے پا کم کم زائے کے پا ہر زائے کے قادیانے قابضو نن پٹ قابض دی خوخ کارخ کارا ٹول والو تلالا والو زول پٹ پٹ بوی کارا نشتا لاړل ختم شو چا ختم کړل علما او ختم کړل علما طبقه په ټول وطن کې ورپسې راوتی ده او تاسو دې گواهی په وطن کې داسې روز ناراضي چې داسې روز زما په خیال نشتا په ټول پاکستان کې داسې روز چې په کوم ورځ باندې په یو ځای کې د ختم نبوت اجتماع منعقده نه وي داسې روز نشتا دا سی روز نشته چې قادیانانو خلاف د علماو تبلیغی انداز په هر ورځ دا په ټول وطن کې چالو دی او د هر باطل خلاف چالو دی ستا په کے پی کے کې دوه کاله وشو په دې ټوله صوبه کې دوه کاله وشو
چې د شیعگانو په مجالسو کې صحابه کرامو پسې کنزل گنا تصور کیږي کنزل نشی کېده نسوک ثابتول شي په ټوله صوبه کې د شیعگانو په یو مجلس کې صحابه پسې کنزل ندی شوی دا د علما برکت ته ستا په دې ذله کې دې ځای نشی کېده وشي مجلس وشي کنزل نشی کېده ستا په وطن کې کنن قادیانه کنزل نشی کوله غل دې د میډیا نم غیب دې نشی کوله د فیک ایډو د بل بل ملک نه خبره کوي لیکن دلته به نشی کوله دا الحمدلله د علما او برکت دې زه دروغ هم راته مخامخ وای ستا په یونیورسټو کې چې کوم عقیده وا هغه عقیده کې اصلاح وشوا او نن په یونیورسټي کې الحمدلله 95% سټوډنټان ستا په کالج او په یونیورسټي کې ما سره نظائر موجود دي الحمدلله چې نن دا په ختم نبوت باندې پوئږي په عقیده پوئږي دا د علما او برکت دی یونیورسټي یونیورسټي او کالج ته دی ورشه دلته څوک په دې خبرو پوهېدل ستا په یونیورسټي کې چې ان جی او ال راشي او د ان جی او په ذریعه په امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې خاتم الانبیاء باندې اعتراض کوي یو جنې ورته راپاسي او هغه جنې جواب ورکوي او ټول ان جی او والد یونیورسټي نه زغلې چې هغه واپس یونیورسټي کې نه ساریږي هغه جنې نه چې کله معلومات کیږي هغه وی الحمدلله ما د ختم نبوت په موضوع چې علما او کم کتابونه کتلو هغه کم کتابونه دی لیکلو ما هغه کتلی دی او ما د علما بیانات په اوریدلی دی په دې وجه ما د هغه په فائده کې اغه نه ما فائدہ استفاده کړی دا او داغي په وجه باندې دا ما دلته نزغلولې دي وګوره ته ستا په شیخ ملتون کې د زنانو دومره مضبوط یونټ موجود دی د ختم نبوت چې کداغه زنا ظاهر درکم چې دیندوانو د سکانو خزه مغې ترازی او د قادیانانو زنانه پاغي کې مسلمانانې شوې د زنانو په تبلیغ باندې چې د ختم نبوت پرچار اغي کولو دا د چا برکتو نن که ته په وطن کې برقه کم کم ځای کې ویني دستانه ویني او پخبو جرابه ویني نو وګوره تبلیغی جماعت به وي دا د علماو جماعت دی یا به د علماو مدرسه وي د دغې نه به دا حاصل کړي وي ستا بچی به نن برقه چولي تاسو ټول زما د دې خبرو ګواهی چرته په تصور کې دا مراوله دې طبقې خلاف په ذهن کې شکوک و شبهات مراوله تباه به شي بیا به د ځان د جوړېدو چل نه درځي زما په خبره ټول پوه شوي زما دا خبره به څوک څوک نورو ته رسوي ټول به رسوي کنه انشاءالله یو یو خبره ټولو ته ورسوي ذهن کې دا مراولې چې دې خلکو په لاس کې انشاءالله د علماو په لاس کې د دې سرپرستی را باندې موجوده موږ به الله نه تباه کړي چې خبره نه مونږ وي